السلام علیکم، ستړی ماشی، وخت مو په خیر. پام برا ګرځوم د نن ورځو خبرونو ته. بسم الله الرحمن الرحیم. دفاع وزارت وای بدخشان کې 22 وسلوال طالبان وژل شوی. د افغانستان دفاع وزارت وای بدخشان کې 22 وسلوال طالبان وژل دي. د دغه وزارت وایان مطبوعاتي دفتر ویلي طالبانو تیر ورځ د دغه ولایت په وردروج او نسی ولسوالیو بریدونه وکړل چې د پلیو او هوایي ځواکو په مرسته په شاو تنبول شول. دوی وایي ودروج کې 19 او نسی ولسوالۍ کې 14 طالبان په دې جګړه کې وژل شول. طالبانو بیا د دوی د جګړې په اړه څه نه دي ویلي، خو یوه خبر پڼه کې ویلي چې ګډو ځواکونو د بدخشان په ودروج کې د ملکیانو لسګونه کورونه بمبر کړي دي. بلخوا د لغمان په مرکز مهترعالم او ولیشنګ ولسوالۍ کې تېره شپه د یو شمېر پوستو تر 20 ملي او سیمه ییز پولیس مسموم شوي دي. د لغمان د والي ویاند اسدالله دولت ځای وایي چې یادو سیمو شپږ امنیتي پوستو پولیسو په خوړو کې مسمومونکي مواد اچول شوي دي. نوموړی وایي د یادو پولیسو په وخت درملنه شوې او اوس روغ شوي دي. دولت ځای زیاتوي امنیتي درو د ډوډۍ قراردادي په ګډون 19 کسان نیولي دي څو د پیښې څرنګوالی معلوم کړي. هند افغانستان ته زرګونه ټنه غنم صادروي. د هندي رسنیو د راپورونو له مخې د هند حکومت پریکړه کړې چې په نږدې وختونو کې به افغانستان ته 50,000 ټنه غنم صادروي. د هند کرنې وزیر نریندرا سنگ تومار په یوه ټویټ پیغام کې ویلي چې لبنان او افغانستان ته به د ډیپلوماتیکو هوکړو پر بنسټ غنم لیږي. د ده په خبره په لومړي سر کې افغانستان ته 50,000 ټنه غنم صادروي. هند داسې مهال دغه اقدام کوي چې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت هم د دغه غنمو د چټک راوړلو په ترانسیټ کې د اسانتیاوو سپارښتنه کړې ده. د بهرنیو چارو وزارت په هند او ایران کې افغانستان سفیر ته ویلي چې افغانستان له هند د چبهار له لارې د غنمو په راوړلو کې پوره همکاري وکړي. په هیواد کې تازه د کرونا 34 مثبت پیښې ثبت شوي دي. د امیر روغتیا وزارت وایي چې په 34 ساعتونو کې په بیلابیلو ولایتونو کې د کرونا 34 مثبتې پیښې ثبت شوې او په دې سره د مثبتو پیښو شمېر 555 ته رسیدلی دی. امریکا د حزب الله د یو قومندان پر سر 10 میلیونه ډالر جایزه ټاکلې. امریکا وایي کار څوک داسې معلومات ورکړي چې له مخې د حزب الله د پوځي یو ځانګړی قومندان محمد کوثرانی ونیول شي 10 میلیونه ډالر جایزه به ورکړي. ویل کېږي چې کوثرانی د ایران د سپهسالاران د قدس ډلې لخوا وژل شوی قومندان قاسم سلیمانی سره نږدې اړیکې درلودې. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي له کوثرانی سره د تړلو شبکو کسانو پیدا کېدونکو اطلاعاتو ته هم پیسې ورکوي. قدر منو لیدونکو، دا وتر د مال لانډو مهم خبرونه چې مو واورېدل. تر بیا د لوی الله پمان.